خلق باندې مطلب خو دې خرڅ بیا خلک خیری کوي ها اوس ډیر لکان دي ډیر جنہ کوي دي لکه تیر سری مخ ډیر زیات لکه خپي لکه چې چرته زی اوم دون ارد لړل تپل پیو کوي چې دا پټ شي او ان شاء الله دا یو پیر استعمال کی کنه دي دا پته ولګي د رزلټ الکړو د درې ځای مسی بلکړو خو غیر المخ شرمول سم ډیر زیات خراب کړو دا غونم پیرا غلیو تور شوی مو د څه شو مو په بل اوښنه لګولې جوړ را موله بتلم ریکارډینګ لبتلم کنه بس یو شیز بل چیز پټو به مې پس چل ما به چې صحیح کار شي او دا شپږم اورس د کنه لکان دا د درې ورځې شو ختم شوی دی او ما یو ډبې استعمال کو شو ګر الحمدلله خخ کولې نه زه منیجرم او دا موږ مشوره کړل کټول لکان جنو کو د وسنی ټول لک ډیر زیات بیوٹی کریم دی نن سبا تاسو ته پته ډیرو خلکو په مخونو دغه مسلې وی چا په مخه دانی یا داغونه یا غتیر سری وی او خلک ډیر زیات پریشان وی په دکانونو کې ډیر کریمان ملاویږي چا په سوق په ټارګټ کوي نه بده چانو مخلو بار خال ارزان ارزان لوکل کریمانی مخونه نورم خراب کی کوشش هم دا کوي دا چې پروډکټ رو باسو چې دا مخ چې کم ډېر قیمتي دی کنه نو په کار چې په مخ مخ خشي استعمال کو زمو مخ نور مزید خشي بل دبا رونو ته هم ډېر رونه وي دا کریم استعمالوي وي دا خو د خزو کار دی نو زه به خبروم دا خزو کار نه دی مخ الله تعالی جوړ کړی دی دا یو نعمت دی نو موږ په کار چې دی خیال هورن بیوټي کریم دی پنځو ورځو کې دننه دننه ریزلټ بدر کوي چې دا چا هیڅ قسم سایډ افیکټ نشتا دا زه بخپل باندې استعمالوم او چې بخپل دی شی استعمالوم نو غلط شی خو بخپل نه استعمالي بالکل جی بالکل کړی دی شاروخ خان مډیر خلک پیژني اغه استعمال کړی دی ډیرو سوشل میډیا مرګرو لمور کړی استعمال کړی دی بل ډیر کتون کې به مونږ ګوري چې اغه دا کریم استعمال کړی دی او هی دی پدې څنګه ریزلټ دی ماشا الله تاسو تاسو مخکم زلي دلی په اوس مې وینه نو مطلب سره زده دا صرف یو ډبې ختم کړی دی یو ډبې ختم کړی نه دا غونډه السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قدر مند دھیان ہم تاسو ګورې سباون ٹی وی دا وه موجود هم پشاور کې هورن بیوٹی کریم دا دوی لانچ کوم اوله بس رسو ته پوښتنه کو عمل کې اثر السلام علیکم وعلیکم السلام یو جخان مننه روزان چې دومره تکلیف مو کو را لې ټیم مو یو زنګ د بار حضرت ما شاء الله ډیر زیات کنه او ډیر زیات پکې مطلب ټیک ټاک را نو خو مطلب سوشل کران نه غلیو تاسو مطلب د خپل پروګرام شو په دغه ولا بس ولغون په دغه خو بده وایو اول خو د ټول ملمنو د ټول مرګرو سوشل ورکرانو ټیک ټاک کرانو یو جهان مننه کوم چې دومره لن تنگ وخت کې ټیم وېستو رااله زموږ د پروګرام کې شرکت وکړو یو جهان مننه او هورن بیوټی کریم دی نن سبا تاسو ته پته ډیرو خلکو په مخونو دغه مسلې وی چا په مخه دانی یا داغونه یا غتیر سری وی او خلک ډیر زیات پریشان وي په دکانونو کې ډیر کریمان ملاویږي چا په سوق په ټارګټ کوي نه بده چانو مخلو بار خال ارزان ارزان لوکل کریمانی مخونه نورم خراب کی کوشش هم دا کوي را یو داسې پروډکټ رو باسو چې دا مخ چې کم ډیر قیمتي دی کنه نو په کار چې په مخ مخ خشي استعمال کو زمو مخ نور مزید خشي بل دبا رونو ته هم ډیر رونه وي دا کریم استعمالوي وي دا خو د خزو کار دی نو زه به خبروم دا د خزو کار نه دی مخ الله تعالی جوړ کړی دی دا یو نعمت دی نو موږ له پکار چې د خیال وساتو د خپل وجود خیال وساتو نو دا هورن بیوټی کریم دی پنځو ورځو کې دننه دننه ریزلټ بدر کوي چې دا چا هم سم مسلې وینې بالکل سایډ افیکټ نشته هیڅ قسم سایډ افیکټ نشته دا زه بخپله باندې استعمالوم او چې بخپله دی شی استعمالوم نو غلط شی خو بخپله نه استعمالي رجسٹریشن کړی دی بالکل جی بالکل دی رجسٹریشن شوی دی هورن ریزلټ دی ریزلټ استعمال کړی د دی استعمال کړی دی شاروخ خان ډیر خلک پیژني اغه استعمال کړی دی ډیرو سوشل میډیا مرګرو لمور کړی استعمال کړی دی بل ډیر کتون کې به مونږ ګوري چې اغه دا کریم استعمال کړی دی اوږي د پدر څنګه ریزلټ دی ها ګل السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه خیر دی څنګه چې مالک اثر خبرو کړه د کریم مبارک ماشا الله تاسو مخکم زلي دلی په اوس مې وینه نو مطلب سره زیاده دا صرف یو ډبې ختم کړی یو ډبې ختم کړی نه دا غون دغه ک ډبې دی نه صرف یو ډبې تاسو ورځو کې کار وکړو پنځه ورځو کې کار کوي خپش او چې کار نو بیا بس کو ولې به کار نه کوي شرطیان کار کوي بس چې په خلکو باندې مطلب خو دې خرڅ بیا خلک خیری کوي ها اوس ډیر لکان دي ډیر جنہ کوي دي لکه تیر سری مخ ډیر زیات لکه خپي لکه چې چرته زی اوم دون ارد لړل تپل پیو کوي چې دا پټ شي او ان شاء الله دا یو پیر استعمال کی کنه دي دا پته ولګي د رزلټ پنځه ورځې کې به ان شاء الله دي خو خسته کوي خو سپینای به درته وې څومره وخت مطلب تاسو کریم استعمالوي
ما خو مخ استعمال کړو درې ځای مې استعمال کړو خو غیر مخ شرمول سم ډیر زیات خراب کړو دا غونم پر اغلی تور شوی مو د څه شو ما په بل شنه لګولې جو راموله بتلم ریکارډینګ لا بتلم کنه بس یو شیز بل چیز پټو به مې پس چل ما به چې صحیح کار شي او دا شپږم اورس د کنه لکان دا دوه درې ورځې شو ختم شوی دی او ما یو ډبه استعمال کو شو الحمدلله خخ کولې خلګه حکومت رجستریشن دی د دې خپل ځو منیجر او دا موږ مشوره کړل ټول لکان جن کو دی سن ټول لک ډیر زیات ډیلیوري مطلب سر غوړ نسنګ به راوړي دا وخته شي موږ سره رابطه کیږي خان مطلب دې اس نمبر واتس اپ جی واه تاسو مطلب ډیلیوري رسوي بیلتا دلته ورپسې راځي او رسول هم شو